السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن سه شنبه د 1402 مریض کال د دلوي د میاشتې 23مه چې د 2023مې لري کال د فبرورۍ د میاشتې 14مې نیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان او چین ترمنځ د مالی او بانکي معلوماتو په برخو کې د ستونزو پر هوارولو خبرې وشوې. د افغانستان بانک او د مس عینک پروژې د استخراج او پروسس شرکت د مسؤلینو ترمنځ د مالی او بانکي معلوماتو په برخه کې د اسانتیاو رامنځته کولو او د ستونزو هوارولو په اړه خبرې وشوې. د افغانستان بانک د رسنیز دفتر د معلوماتو له مخې د افغانستان بانک او د مس عینک پروژې د استخراج او پروسس شرکت د مسؤلینو ترمنځ ناسته ترسره شوه. سرچینی زیاته کړې په دې ناسته کې د افغانستان او چین ترمنځ د مالی او بانکي معاملاتو په برخه کې د اسانتیاو رامنځته کولو او د ستونزو هوارولو په اړه خبرې شوې دي. د افغانستان بانک سرپرست هدایت الله بدری په دې ناسته کې ویلي چې د افغانستان بانک د هیواد مرکزي بانک په توګه ژمن دی او خپلو عمده موخو او د دندو په رڼا کې د ملي پروژو په پلي کولو کې اغیزمن رول ولوبوي او د بانکي خدمتونو او بانکي معاملاتو په تړاو د اسانتیاو برابرولو په برخه کې همکاري وکړي. هغه زیاته کړې چې مس عینک پروژه د هیواد له لویو پروژو څخه ده او د دې پروژې د تطبیق په برخه کې به هر ډول بانکي ستونزې ته پر وخت رسېدنه وشي. همدارنګه د مس عینک پروژې د استخراج او پروسس شرکت مسؤول لین بینتو وویل په نږدې راتلونکي کې به د مس عینک پروژې عملي چارې پیل شي او دوی ژمن دي چې د دې پروژې چارې له ځنډ او خنډ پرته په پوره ژمنتیا سره پرمخ یوسي. هغه دغه راز په بانکي معاملاتو کې د اسانتیاو برابرولو په برخه کې د افغانستان بانک د لا زیاتې همکارۍ غوښتنه کړې. فراه ولایت کې د 10 میلیونه افغانیو په لګښت د غوړیو فابریکه جوړه شوه. د فراه ولایتي مسؤلین وایي د دې ولایت په باکوا ولسوالۍ کې د یوه سوداګر له لورې د 10 میلیونه افغانیو په لګښت له پنبې دانې څخه د غوړیو د تولید فابریکه جوړه شوه. په دغه ولایت د اطلاعاتو فرهنګ ریاست په یو خبرپاڼه کې ویلي چې د باریداد صادق په نامه یوه ځایي سوداګر دا پانګونه کړې ده. سرچینی زیاته کړې چې په دې وړه فابریکه کې به د ورځې له 6 ټنه پنبې دانې څخه 1500 کیلوګرامه غوړي او 3.5 ټنه حیواني کنجوړه تولیدوي. خبرپاڼه زیاتوي چې دغه غوړي د فراه په شمول یو شمېر ولایتونو ته هم صادرېږي. یاد ریاست ویلی چې په دې فابریکه کې 30 کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ مالیاتي او سوداګریزو مسایلو په تړاو غونډه ترسره شوه. د افغانستان د مالی وزارت وایي د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د مالیاتي او سوداګریزو مسایلو په تړاو د مذاکراتو لومړی پړاو غونډه ترسره شوه. د مالی وزارت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې په دغه 3 ورځنیو مسلسلو مذاکراتو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ مضاعفو یا 2 ځله مالیاتو نه اخیستلو د سوداګریزو اړیکو پراختیا د پانګونې پر زیاتوالي د مالیاتي تیښتې د مخنیوي او په یارو برخو کې د دوه اړخیزو اسانتیاو رامنځته کولو په اړه مفصل بحثونه وشول او دواړه لوري پر لومړنۍ چمتو شوې مساویدې باندې هوکړې ته ورسېدل. خبر پاڼه کې راغلي چې دغو مذاکراتو بل پړاو به په نږدې راتلونکي کې د دواړو هیوادونو د لوړ پوړو مالیاتي مسؤولینو ترمنځ ترسره شي. مالی وزارت وایي له پاکستانه قچکي راوړل کېدونکي 6500 ټنه بېلابېل توکي نیول شوي. د مالی وزارت وایي دغه وزارت کارکوونکو له پاکستانه په قچکي توګه د نږدې 6500 ټنه بېلابېل توکو د راوړلو او هغه هیواد ته د 15.5 ټنه زړې اوسپنې د قاچاق مخه نیولې ده. مالی وزارت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې تېره اونۍ د کندهار، نیمروز او هلمند ولایتونو د ګمرکونو ریاست د ګرځنده څارنې کارکوونکو هغه توکي ترلاسه کړي چې په قچکي توګه له پاکستانه راوړل شوي وو. سرچینې لیکلي چې په ترلاسه شوو توکو کې 10 ارادې موټر سایکلونه، 15 ټنه مالټې، 12.2 ټنه شیرینی باب، 4 ټنه دال، 2.2 ټنه یونانی درمل، 1.1 ټنه طبي درمل، څه باندې 1.15 ټنه ټوکر، 1.6 کیلوګرامه کرنیز درمل او 2.6 کارټنه اچار شامل دي.
یار وزارت دغه را د لیکلي چې 15.5 ټنه هغه زاړه اوسپنه یې هم ترلاسه کړي چې په قاچاقي توګه پاکستان ته انتقال کېده. د مالی وزارت د ترلاسه شوو توکو د قاچاق په تور د چا د نیولو خبره نه ده کړې. پرتګال افغانستان سره 200,000 یورو مرسته وکړه. د ملګرو ملتونو د بشردوستانه مرستو همغږي کوونکي دفتر او چا ویلي چې پرتګال د افغانستان له بشردوستانه صندوق سره 200,000 یورو مرسته کړې ده. اوچا په ایکسپانه د یو پیغام په خپرولو سره یادې مرستې خبر ورکړی دی. د یاد بنسټ په وینا چې یاد اندازه پیسې د 215,950 امریکایي ډالرو معادل کیږي. سرچینې څرګنده کړي چې یادې پیسې د افغانستان له بشردوستانه صندوق سره د پرتګال لومړنۍ مرسته ده. اوچا زیاته کړي چې 2023-2024 کلونو لپاره د افغانستان له بشردوستانه صندوق سره ستاسو د 200,000 یورو مرستې له امله مننه کوو. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې المان هم د افغانستان د بشردوستانه مرستو له صندوق سره د 15 میلیون یورو له مرستې خبر ورکړی وه. خوست کې یو شمیر وسلې ترلاسه شوي. د خوست امنیه قمندانۍ وایي دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې له 40 میله ډېر غیر قانوني وسلې او نور تجهیزات ترلاسه شوي دي. د خوست امنیه قمندانۍ د ترهګرۍ سره د مبارزې مدیر مولوي محمد رسول وطنمل خبریالانو ته وویل چې د تیرو 2 میاشتو په جریان کې په مرکز او ولسوالیو کې یو شمیر وسلې ترلاسه شوي دي. هغه وایي چې په دغه وسلو کې 18 میله کلشینکوف، 3 میله پیکا، 1 میل راکټ، 2 میله M14، 2 میله توپانچې، 4 کړۍ مینونه، 2 د شپې دوربینونه او ګڼ نور نظامي تجهیزات شامل دي. نوموړي ویل چې د یادو وسلو او مهماتو په تړاو 18 کسان نیول شوي چې دوسیې دا مهال تر څېړنو لاندې دي. هغه وویل چې د ادارې د تیرو 2 کلونو په جریان کې په خوست کې 225 میله مختلف النوع وسلې او ګڼ شمېر نور مهمات نیولي چې دایاګ پروسې ته سپارلي دي. هغه له خوستوالو غوښتنه وکړه که له هر چا سره غیر قانوني وسلې موجود وي نو دولت ته دې تسلیم کړي. ورته مهال د خوست امنیه قمندانۍ ویان طاهر احرار بیا رسنیو سره خبرو کې وویل چې دغه ولایت امنیتي ځواکونو شپه او ورځ امنیت ټینګښت په موخه خپلې هڅې کوي او چاته به اجازه ور نه کړي چې ورانکارې کړنې ترسره کړي. او د ټولګي وروستی راپور دا چې اسلامي عمارت وایي د بشري حقونو سازمانونه دې غزه کې د وژنو مخه ونیسي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت د غزې تړانګې پر شمال او جنوب د اسرایلو بریدونو د غندلو تر څنګ د غبریدونو د ژر تر ژره درېدو غوښتنه کړې ده. الجزیره خبری شبکې په یو راپور کې د غزې د روغتیا وزارت له قوله لیکلي چې تېره شپه په رفاح ښار کې د اسرایلو په هوایي او سمندري بریدونو کې لږ تر لږه 8 فلسطینیانو ژوند له لاسه ورکړی. الجزیره دغه راز زیاته کړي چې د الاقصی ټلویزیوني چینل د تېرې ورځ د حماس د یو لوړپوړي مشر له قوله وویل چې په رفاح باندې د اسرایلو پلان شوي ځمکنی برید به د بندیانو د تبادلې خبرې خرابې کړي. د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي چې د فلسطین د غزې تړانګې پر شمال او جنوب له 4 میاشتنیو وحشیانه بریدونو وروسته تېره ورځ سیهونیستي یرغلګرو په رفاح ښار ښارګوټي چې شاوخوا 1.5 میلیون فلسطینیانو چې ډېری یې ماشومان او ښځې دي د بمبارۍ او جګړو له ویرې پناه اخیستې ده وحشیانه بریدونه پیل کړل. خبر پاڼه کې راغلي چې په رفاح ښارګوټي د سیهونیستي رژیم بریدونو دوام به بله لویه فاجعه رامنځته او روان ناورین بلا پسې ژور کړي. د سرچینې په وینا چې اسلامي عمارت د سیهونیستانو روان وحشت په تر ټولو کلکو ټکو غم دي او د سملاستي درېدو غوښتنه یې کوي. د خبر پاڼې په حواله د افغانستان اسلامي عمارت پر نړیوالو او سیمه ییزو مؤثرو دولتونو اسلامي هیوادونو او بشري حقونو مدافع سازمانونو غږ کوي چې په غزه او اشغال شوي فلسطین کې دي روانې ټولوژنې مخه ونیسي او له دې قاضي اساسي حل ته لاره هواره کړي. د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په غزه کې د ټولوژنې دوام حاکم نړیوال نظم او مدعي ارزښتونه یې له جدي پوښتنو سره مخ کړي او دا د پیړۍ ټولوژنه به د نړیوالو سازمانونو او د بشري کنوانسیونونو کمزوري اعتبار نور هم له منځه یوسي.